دا سلوروان امامان منما دا دے ایمان دا دے اقرار زما مسلک لرم د ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زما مسلک لرم د ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زما دسلوروان امامان منما دد اقرار دد ایمان زما مسلک لرم د ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان نعمان ابن ثابت لکما چی مشور دی پا امام ازمان عراق کشتا غلوی خار مقدم دو اصحابانو نے تعلیم کرے دے تابعی دے وحی جملہ علا دوش پیت ختم بیرو جا کی کول در پریزگار و قدردان زمان نوروان امامان منما داد اقرار داد ایمان زمان مسلک لرم دا ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان ملز بیچ ہر کلا ادا کرلو رفع الید بائی ہرگز نکولا دیر بائی زیادت وی عدب کولو دمرگ نپس بائی کرو دغا آمے زما استاز دا امام عظم سفر اختن دے بیان زما دسلوروان امامان منما دد اقرار دد ایمان زما مسلک لرم د ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زمان انتقال باند سلویخ جربا زمکا چنل د زمیدار اخلی آغا مولا چی باسکلی نو بازار تلاڑو اس پی جارو اخلیے جیلن مناد الاسوارو اخلیے لگیا دی ہر زکی پیسی خوروی دیری دو ککڑ صدقان زماؤ دسلوروان امامان منما دد اقرار دد ایمان زما مسلک لرم د ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زما نم گلاب دی پانی صدق یما دخد رسول پا دل قربان یما امامان می دی دسر گلنا خوب حنفی مسلک روان یما رنگ شوی یم دگن فقیر پدوا پی خور خار کی دی پیران زما دسلوروان امامان منما اقرار داد ایمان زما مسلک لرم د ابو حنیفہ امام دے حضرت نعمان زما امام دے حضرت نعمان زما قاری سے برا تصور ویدی خارش